خدای خبر چې سبا به د چا کور نه ورانیږي مورې، د چا کور نه به ورانیږي. ته وګوره کنه، ماشومان قتلېږي لګیا دي. هغه څوک چې د فلمونو او د ډرامو مینوال وي، هغه ښایي د مخلص صاحب د شاعرۍ نه نه خبر. د ده شاعري د سندرغاړو له خولې ما اورېدلې ده. منګه من خوخی یو او تاسو را ل جنگ را کوي چې چرته نه کار دی نو تاسو پکې کار شته دی. فلم او شاعرۍ ترڅنګ نور څه کار روزګار څه زندگی څه ژوند څنګه روان دی؟ راولی می پلپا کلا وندا ندانا د دینو جوړیږي سمون غواړو یارانا یارانا. واشه 500 روپۍ مال پغه وخت راکړي جانگیر ناستو. دا عجیب خبره وه چې جانگیر خلک پرې دی او مخلص لینا مرکه دا په قران وین کو باندې دومره الزامات لګیدل چې اسلام د دنیا په ګټ فکر ګټ کې بدنام شمور. خو ما په زیورځ یو مکتب نه استاد ټلیفون کو معلم چیرې د ماشومان له دروبا سم او ته فیس راوړه 500 روپۍ ته د جمع شي. مال دا وخت ډرامه راځي چې 500 روپۍ درکو 50 سره کې. د حسن میډیا یوټیوب چینل ډیر درنو قدرمن لیدونکو سلامونه. امین او درنښت می ومنه په دې هله ټول بخې تر دې شی بو چې تاسو له حسن میډیا نه کمی مرکی لیدلې کمی ناس ولاړم کتلې وي هغه ټول د ادبي برخې دي. خو نن موږ نیک مرغ یو د شخصیت سره ناس تي چې هغه هم په ادبي برخه کې لکلو رئیس فعالیت کې یو د دې ترڅنګ په هنري برخه کې د اکټینګ یا د تمثيل په برخه کې یو پیژندل شوی تیر ده. اغه څوک چې پښتو فلم ګوري، اغه څوک چې پښتو ډرامه ګوري، اغه څوک چې له هر اړخه پښتو ته یو نظر ګوري نو دا شخصیت به پیژني. د شاباز لالا په کتاب لورنځي کې ناستیو او ډیر قدرمن محمد نعیم مخلص صاحب را سره دي. په خوا کې ورسره زمون کشر مخلص میراب ګل مخلص صاحب هم ناشته. د دې دواړو نه به د دوی په ژوند لنډي خبرې کوو، د دوی سره او د دوی شاعري ته ورو. مخلص لالا نارکلی خدای دې راول افغانستان ته خپل کور ته بخیر راش. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر زیاته مننه ستاسو د ټولو ملګرو، ستاسو د چینل چې په کومه نامه دی، ستاسو دغه چینل یو نړۍ مننه کوم او د شاباس صافی مننه کوم چې دلته راشو. لکه زه هم ګینه زه خپل کور کوټه کې پروت یم او دلته کور کوټه کې یو خزه به مخې ته کیږي را کیږي یا به دته واړه مخې ته کیږي. دلته کمال دادی چې دلته نیمه دنیا نیمه نړۍ ستا مخې ته د کتابونو دي. د دومره غټو غټو سترو شخصیتانو کتابونه پراته دي. هغه پکې ګورم وخت په وخت باندې او د دسر مشغولې ګم او د بچی سره مشغولې ګم. نو ډېر خون کوي قسم دې ډېر زیات خون. څنګه د خپل بر وطن خلک به دی ولیدل مینه دی ولیدل څنګه احساس کېدل ته؟ اے دا مینه خو زمونږ په دې ځل کې پراته ده. دا که موږ تاسو کوی چې دا چل دی دا چل دی دا غلطی خبرې دي. دا موږ لیدلې دي، دا موږ محسوس کړي دي، دا موږ فیل کړي دي. دلته دا کوم ملګری چې دا ملګری د قندهار نه راغلی دی مخلص صاحب او د دې چې کوم مینه دا کوم زما پزله زما د پاره د د پزله کې کوم مینه دا کوم احترام نه قسم دی. زه حیران شوم غنی دومره زیاته تبه مې ده کنه تبې نیولې مې بالکل لاسونه میړه چی او شاباز راته په مخه اجازه چرته روغتون ته بوزم خو زه هم دا د دې ملګری دومره مینه ده چې دا غزه نه راغلی او ما سره ناشته و دا وی چې دا مخلص نامه ستانه ما خسته ده. نو دا ډېر غټه خبره ده. دومره غټه خبره څوک نه کوي چې په مخ ستاسو په ژوند نوري خبرې ملرو د خبرونو ډېر برخه ساه ژوند ته ځانګړي کو تر هغه وړاندې خای ډېر لیدونکې د دینه نه خبر چې مخلص سه هغه څوک چې د فلمونو او د ډرامو مینوال هغه خای د مخلص سه د شاعرۍ نه خبر. د شاعري د سندرغاړو له خولې ما اورېدلې ده په خبرونو کې ملیدلې په ځنې ټولګو کې مخې ته راغلې ده. زه د خبر نور ملګری ته نه خبر. راځي چې د مخلص سه یو غزل دوا د د خولې نه وره نور کیسه به یو مخلص سه مهرباني یو غزل دی. ما په داسې خیرنه غونډه کې پانه باندې لیکلې ده وای چې اوس خو نه کلې شته نه کور نه مې روزګار شته دی. اوس خو نه کلې شته نه کور نه مې روزګار شته دی نه مې رور پاتې نه آشنا او نه مې یار شته دی. حالانکه یاران مې ډیر دي خو شیرونه دي او اوس دې په داسې حال کې خوخې ما رښتیا وایا اوس دې په داسې حال کې خوخې ما رښتیا وایا نه مې تڼۍ نمې تړنۍ نپ غریوان کې مې یو تار شته دی او زخه گردش د زمانه سم بدرنګ کړای یم. زخه گردش د زمانه سم بدرنګ کړای یم. ته خلا خی
ستا خو څه ناسته سینګار شته دی واه ته ستا خو څه ناسته سینګار شته دی او مونږ من خوښ یو او تاسو راله جنگ را کوي مونږ من خوښ یو او تاسو راله جنگ را کوي چې چرته نه کار دی نو ستاسو پکې کار شته دی واه مونږ من خوښ یو او تاسو راله جنگ را کوي چې چرته نه کار دی نو ستاسو پکې کار شته دی او په دغه څوک سنو ساخلم جون کوما بدغه څوک سونو ساخلم جون کوما د مور صدر د بابا تورشته دستار شته دی او مننه جی او ته به ډیګری پلاس زبا ډیګری پلاس د غټ سیب انتظار کوما زبا ډیګری پلاس د غټ سیب انتظار کوما ته په دې سره راځي تاسو را خلار شته دی زبا ډیګری پلاس د غټ سیب انتظار کوما ته په دې سره راځي تاسو را خلار شته دی او د لوګي مړ خیم خوستا تروړې ته لاس نه نیسم د لوګي مړ خیم خوستا تروړې ته لاس نیسم نه نیسم ټیک د غریب يم خو د ژوند مې سمایار شته دی د لوګي مړ خیم خوستا تروړې ته لاس نه نیسم ټیک د غریب يم خو د ژوند مې سمایار شته دی او مخلصا زه د خپل کلتور لمنه څنګه پرې دمه مخلصا زه د خپل کلتور لمنه څنګه پرې دمه رباب منګیل رما لاس کې مې ستار شته دی ډیره مننه شاعری زما مخکې نه روانه وه د سکول د وخت اووم اتم مکتب کې چې زه وم هلته دغه کلاسونو نه او ایکټنګ زما شوق و خو لکه چا نه پرېښودمه دې ټلویژن ته د پېښور څانګې ته زه ډېر ځلې راغلی یم نه چا دننه پرېښی ما نه چا وردننه کړی ما نه راته چا دا ویل چې لکه ته څه کې دلته خو لا وړم سار به ناستم سار به شو ماښام به شو بیا به د پیسو به م راسه دغه شان چلو کور ته به مې ځان رسوه چې مور پلار به مې قاریږي وخی به مې چې ته چېرته تللی وي نو ډېر کړه مې تیرې کړي په دغه ځای کې خو بیا د سیډي ته دعا کوم چې سیډي را پیدا شوه خلکو ته ډېر د نفرت په سترګه ګوري خو زه زما په دې زړه کې د دې سیډي ډېر قدر دی ځکه چې د نیم مخلص په شان ډېر خلک یې را مخې ته کړل مخې ته یې راوړل که دا سیڑھی نه ونی مخلص په افغانستان کې خلکو پیژندو د یو شهر په حیث خدا به نه پیدا شي مخلص سیر څنګه دا څوک دی دا د سیڑھی کمال دی او زه د خپل هنرمندانو ملګرو ته هلته پېښور کې زه ډېر ویم چې تاسو د ټلویزیون نه رالی سیڑھی ته زه د سیڑھی نه رالم فلم ته او د فلم نه بیا رالم اوس په ټلویزیون کې کار کوم او دا مې ډراما روانه ده طارق جمال ماما دا ټول روخانه دي راسره دي شاز محلیم میم دا ټول راسره دي غټ غټ اداکاران دا د سیڑھی برکت دی نو زه د سیڑھی نه روچت شوم ټلویزیون ته رالم نو دغه سفر مې ول تر اوسه روان دی او د افغانستان ملګرو د دې پښتنو دلته چې کلم په اختر کې راغلی ما زه په جړه د کور راوتی ما بچو را پسې مور پلار خو چې دلته راغلی یم هر څه مې هېر شوي بس مینه خلق ډېره زیاته ول د فلم او شاعرۍ تر څنګ نور څه کار روزګار څه زندګي ژوند څنګه روان دی بس مړه دغه شعر مې ویو کنه بس پر یو څوک سونو ساخلم ژوند کوم نورې سم نشته بس دغه هنر را سره لاس کې دی او چې څوک راته وایي ښه په قدر ښه په عزت باندې زه ورله راشم او چې نه وي نو والله که د دې خلوی نه به مې ما خو ورته وایي چې زه د لوګې په مړ شم خو ما پسې ورځې یو مکتب نه استاد ټلیفون وکړو معلم چې یاره د ماشومان دلته دروباسم او ته فیس راوړه پنځه شپږ زره روپۍ تا ته جمع شوي ما له دا وخت کې ډرامه راځي چې پنځه زره روپۍ درکړو په چار سره کې ما ورته ویل نه کوم زه بیا ډېر بل شان سړی یم زه ما زما بچی در وځي زه په سرکاري سکول کې کښېنم خو قسم دی که په پنځه زره وکړم بس ما خپل یو معیار د خپل ژوند ساتلی دا پته نه لګي زه ښه کوم که زه بد کوم زما ښځم کله کله ما نه خفه شي چې مړه دا ته څه کوې کار تاته مېلاویږي او ته نه ځي بچي زه یم مړه بس رب رزق را کوي او ډېر خیر را کوي بس مړه زه یو ټایم ډوډۍ غواړم قسم دی که دویم ټایم مې ضرورت وي نه غواړم د رب نه یو ټایم خو په عزت باندې یو څه نور هم درنه اورو ځکه بیا قسمتونه غواړي چې تا سره د ناستې موقع برابرېږي مهرباني راځي په مړه خو زه د شاباس صافي ته دومره ملامت یم چې مقدس مال ناروغ راغلی دی یو خپل بچی باندې مې یو نظم لیکلی او کوډه غونډه هغه یو درې څلور شعرونه برته لږ په ترنم باندې ویم خوند ما د بچی ګوګل جان نوم دی نو چې کله لومبی پل واخیستو نو ما ورته یو دعا غونډې کړې وه چې هلا گوگل جان نشا و پل واخلا
هلا گوگل جان شاب پل واخلا پل دے بخت ورش سبا بل واخلا پل دے بخت ورش سبا بل واخلا خوزی تیم چی ستا دزل ٹوٹا دا ہم زما گلی ستا دزل ٹوٹا دا ہم زما گلی غیگ دے کخورا پکے گوگل واخلا دادا سے اخمان دے غلطی گی او د دوه بچو ارمان دی پکې ما قرباني ورکیس پر لیو ننګیال وچی پری خیر دې کز غوی ګوتی وینې کړي خیر دې کز غوی ګوتی وینې کړي موای چې دوی نخپل بدل واخلا موای چې دوی نخپل بدل واخلا پل دے بخت ورشا سبا بل واخلا سبا بل واخلا ډیر لې بس فکر نه موزی خدا ډیر مو خبر ډیر غږ لري ماشاءالله مخلص دې سندن هم راغلی و ما سره موبایل کې تر ډیر وخت پورې و هغه زما له ذهن وتی و څنګه و او دا یو بل ته چې ګورو بهانه په بهانه واه د دینه به جوړیږي زموږ دواړو یارانه صدقه را ترنم کو بیخ پرونه را ټولو تاسو ته یونس ما سره ویلی و ته یونس ویلی تاسو وچوي دا یو بلته چی ګورو بهانه په بهانه دا یو بلته چی ګورو بهانه په بهانه د دینه ب جوړیږي زمنګ دواړو یارانا یارانا بیګال په ډالې کلوونګین بدر کوما بیګال په ډالې کلوونګین بدر کوما لوونګین بدر کوما راولی می پلپا کلوونګ دانا دانا راولی می پلپا کلوونګ دانا دانا د دې نو جوړیږي زمون دواړو یارانا یارانا ماشاءالله ډیره مننه د خبرونې فایل کې میا دا وکړه چې مخلص ناروغه دی او ډیر نه په تکلیف او کور بعد چې بدن ناروغه ځان دې مونږ ته وخت راک زمونږ دراتګ نه مخې دی دلته پروت و راپورته شو وی سری په سر د اسمال تړلې او خدای یار جوړ کی مانه جوړ کی مینه خدای ته صحت ډیر زیاته من یو قطه دا چې وی و یار دې مړ نشي په یار دنیا ورانیږي شاباس ته ډالې کوم یار دې مړ نشي په یار دنیا ورانیږي او د هغه مرګ دې په تور خو ور موړ شي او خلک ما یې صدقه د کټ نه تاو کی زه دې مړ شم خو زما جانان دې جوړ شي ورسته یو کې د فلم د برخې موږ دغه وانه په خبرونه منځ منځ کې واچي یو د درې ډیلا کې درته وو کې په خبرونه راټول کړل البته د جړه بو کې نو مړ ستل شي ډیر تیز ولال نشي چې د ډیر خوخيږي او د سې یو ډیلا چې تخ ډیر خوخيږي خپل باندې خوانتي اخلي ما قراته وکړه ما یو ډیلا ویلو په یو ډراما کې او پاره پاره وخت کې یو کس ناستو ما نه پیژنده نو 500 روپۍ مال په وخت کې راکړي جانګیر ناستو دا عجیب خبره و جنگیر خلک پر دې مخلص لینا مرکې نه دا ماته ډیره عجیب خبره ښکارا شو دا کې ډایلاګ زوی منو مور ما جنگیر دواړه نه سو دا ډرامې نو اعلان جنگ مور ماته وي بچی ته ولې جاړې زم جاړ مغم داسې بیا زاغې ته يم چی څنګه بنه جاړم موري ولې بنه جاړم هه موري تا وګوره کنه پرونل ته دماکه شوی و نن دلته دماکه وشو او سبا خوره خبر چې سبا به چا کور نه ورانیږي مور د چا کور نه ورانیږي ته وګوره کنه ماشومان قتلېږي لګیا دي پیغلې کونډېږي لګیا دي مورې قرآن وین کو باندې دومره الزامات لګی دل چی اسلام د دنیا په ګټ فکر ګټ کې بدنام شه مور خو ته فکر مکه موري ستا بچی لا ژوند دي ته دي خوري بچی لا ژوند دي او تر څو پورې چې ستا بچی ژوند دي ته دي خوري بچی ژوند دي نو قسم په خوره موري چی یو پلید دشمن بمرانا ستا پا دی پاکس مکخ پا نگدی موری نگدی موری
نګدي ډېر ډېر زیاته مننه مسیج به موږ سور کو خو زه یم زموږ بچی زموږ پښتون وطن زموږ پښتنه نړۍ ډېره وروسته پاتې ده دا زه خوشحالیږم چې په افغانستان کې داسې پوهان ماته ناستې دي او زه پرې ویاړیږم قسم په خدای زه خوشحالیږم چې پروردګار ستا لږ لږ شکر دی چې دې خلکو په پردو وطنونو کې پاتې شو په پردو هیوادونو کې او بیا یې ځان دومره کو چې نن درې مخلص سره لګیا دي او هغوی سره مرکې کوي او د هغه په شان هنرمندان د مخلص ته مخامخ ودرېږي او د هغه په سترګو کې سترګې اچي او هغه سره ډایلاګونه وي زه په دې خوشحالیږم او داسې شاعران د افغانستان د دې زموږ د دې خاورې بچو لس تعلیم ورکي په دې ښه سبق ووایي هغه کمی چې کوم په منځ کې دی چې زموږ په بچو کې پاتې نه شي ډېره زیاته مننه خوشحاله اوس خلاص خبرونه راټولوو همدلته نور مو ته خاصې میوزیک بیا به ډېرې کیسې کو نو ډېره مننه ملګرو چې مخلص صاحب هم راسره واورېد د شهباز والا د کور آبادي د کشر مخلص صاحب د کور آبادي ژوند بیا بیا به راځو بیا به دغه سان څیرې دغه ډول شخصیتونه چې د پښتو ژبې پښتو هنر پښتو فلم او د پښتو شعر لپاره هلې ځلې کړي ستاسې مخ ته راوړو خوشحاله اوسئ کور آباد تر بلې خپرونې موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ دا لپاره